بسم الله الرحمن الرحيم. زي مثال نسيم او نن من سرا کوم مهم مل مده سدي تعرف محتاج نه دي منه پس محمد نواز خان سے نن دینا کوم تیرشی وی چی چونکی درو گورنمنٹ چه دے دی تاریخ انصاف دی ٹکٹ نا دو الیکشن او اغه څنګه تاسو پته دا درو وخت چې دی غوښته شه دی یا پرته شه دی فلاش دی نو درې کاله درې نیم کاله تقریبا دو د پډګرام دې پیریلا ایم این اے پاتې شو دې درې نیمو کالو کې دو پډګرام دپاره څه کړ دي په دغه کله به ضرورونه تپوس کوو چونکې کله چې دو 2018 کې د الیکشن دپاره کمپین کوو کمپین کې به دو دا نعره لګوله چې دې پیریلا راشم د پډګرام غټه مسته چې وه هغه دي بجلی وه نو د بجلی مستر که مونږ ګورو په هغې باندې کې لا خلک چې دی هغه هغه شان کې د خلکو تحفظات چې دي هغه لا ختم شوي نه وي دي نو ایم این اے صاحب ټولو کې مخکې دغه اړخ ته راځم چې د بډګرام د بجلی په هکله باندې کې د درې نیم کالو کې تاسو څه کړي دي د قوم دپاره څه کړي دي بډګرام دپاره. بسم الله الرحمن الرحیم. شکریا احسان نسیم. دا تا ډېر ښه سوال وکړو. دیکھیے زموں پر درینی مکار کے دے پی ٹی آئی گورنمنٹ کے ماں ان شاء اللہ یقیناً تاسنگ تاثر سوال ہو کے دے بجلی پہ والے سرا یقیناً بٹاگرام کے منتر ڈیرا غلط مسئلہ دے بجلی رہا او آغا بجلی مسئلے منتا ڈیر مکھ نم جوڑے ہوئے او آغا س دے وابڈے دے وجے نہ س زمن دے خلق دے وجے نہ آئے کہ من داغا مسائل رس طرز آغا دوں نہ جات شیو چاہ آغا الکول لوم کافی ٹائم لے گی آگے دیر جدو جد لے گی اور ماں ان شاء اللہ پر دے درینے میں کالو کے خاص کر تاسو تا پتہ چھے زمنگا گرس اسٹیشن چتر نہ بجلی لگے تا بٹاگرام تا رکھے گی یعنی خیر آباد بٹاگرام ٹو اور ون اور دے سر ماں یو تاسو تا پہ یاد یہ دو کال ماں کی یو فیلڈر ماں نوے ام لگا کڑو هغې ته فیلډر نمبر 3 وایي چې هغې سره زموږ یو سي بټه موډي او شملۍ او سا لاکې پکې رئیسنه هم هغې سره لاغلي نو دا هم یو ښه دغه ده چې یو فیلډر ما نوی پکې دا کړو جدا فیلډر را کړو نو زموږ دې وخت کې بټاګرام کې څلور فیلډر دي نو دا اوس تاسو په کتلې هغه چې چتر کې یو فیلډر لګېدلو په دومره عمر کې هغې منې هم پرزولو حالانکه هغه پی ٹی آئی گورنمنٹ کے اگر ارتھ شیو نو اگے بندہ کو ماں پکے ہو ان شاء اللہ دو کال ماں کیا فیڈر لگے ہو نو دم یو لوے کارنامہ ہو چھے یو فیڈر ماں اضافی دو یونین کونسل ہوتا نا رکھو دے سارا ماں دا سوچ کے چھے اس دا درے یو جی حل نہ دے دے لے پارا دے گریسٹیشن نوی لے پارا چھے پرائم منسٹر ڈائریکٹیو ماں اکڑا ناغی کی آگو آئی من ابزرویشن وہ لگو چھے دا دے تا دے چتر لگا شکم دے دا پاسلے یا اگر نور دے دا گے آگی من ابزرویشن وہ لگو نو ما دا سٹرگل مکنا دے تاکوٹ گرد کے مکم ما کھڑو پر 2008 کے آگا وقت کے زم حکومتی پارٹی کے نو اپوزیشن کو خوبیا ما آگا سٹرگل کھڑو دماغ پل تعلق تے اللہ شکر لیں آگا کے یوسف رضا گیلانی سے پرائم منسٹر ہو او هغه هغه زما ریکوست ومنه نو هغه باقاعده په پی ایچ ڈی پی کې د تاکوټ ګریسټیشن هغه اچولو هغه وخت کې هغې 28 کروڑ روپۍ د هغې لپاره مختص شوې نو هغې کې بیا سیول ورک چې کوم دی هغه مکمل شوی و تاسو به کتلي شئ هغې کې فاونډیشن لګېدلی هم دی تاکوټ ګرډ کې دا صرف د هغې لپاره هسې زموږ تاکوټ ګرډ چې کوم دی هغه 33 کې وي نو هغې سره به مخکې تاسو ته به پته وي چې دې سره به شنګلوم هغې سره به الای به هم او تورغر به دا شنګله به ټوله نو دې سره هغې کې هغې لوټ خو دومره نه شو چتوله نو بیا په دې 2013 کې چې ما الیکشن وبیل کاري صاحب راغی کاري صاحب غریب ته خو دومره د دې سیزونو پته نه نو هغه ګډ زموږ چې کوم هغه دغسې پاتې وو نو هغې باندې هغه څه بیا څه دغه هم ونه کړ نه ایم این اے ایم پی اے په هغې باندې څه اکشن وانه وسه 15 کال داسې خالي لاړه نو شنګلې والو خو خپل ځان لګ رجسټریشن نه جدا کړ او خدا وشو منګ بیا چې زه ما منه کوم اعتماد کړ 2018 کې پی ټی آئی په ټکټانو په درې نیمو کالو کې د الله شکر دی
ما د تاکوډ ګرن اپګریډیشن بلکې د الای پاور هاوس تا د بجلی کنکشن لپاره منځوري واغسته هغه باکه دا پر ریکارډ اوسم هغه منه اخیری سټیج دا د کړه تاسو سره مم شیر کړی په خپل سوشل میډیا منه بټاګرام کې زموږ میډیا د غدي دوستان دې ټول سم شیر کړی چې هغه کې بیا اخیری دی پورې چې د الای پاور هاوس نه د بجلی مارکین ورکړ دې کمبو لپاره تا کوټ ګرټ چې دا کنکشن بده ته لګ ودی منه مارکین ورک صرف ان او سی اوس باقی و اوس ان او سی ان شاء الله مخ پر سټګر پرې خن دا زما منصوبه دا د سپا کوم اوس چې سو خلک راځي درو وي یا صدا کې چې ما دا وکړه ما وکړه نو دا د شاسان د خلک کوم پاتشي دی په اقتدارو کې او نه کړو دا زما منصوبه ما کوم سره وعده کړو ان شاء الله اوس اخیری سټیج کې دی ان او سی سو ملاو شي ټنډر بلې ګای منو کا سټارټینګ مارکین تاسو ګوره چې ما تاسو چې مارکین ورکړ دی ایله پارا پی ایم یو واپډی والا چې دغه چې کوم دا کسان لاغلو د دغه والا اپریشن والا لاغلو د ډیوډمنټ دغه چې کوم دی دا پی ایم یو دغه چې کوم دی دور راغلو نو مشترکات اور منال تا هغه د خپل یو اداره د په واپډه کې باقی دغه ته مارکین ورکړ د کمبولو لپاره تا کوډ ګریډ پر نو دا ان شاء الله څنګه نو سی ملاو شي بس ټنډر بوله کې کار به تاسو ګورئ شي تاسو نو ما خو تاسو دا وی چې اوس ما خو دا درینم کار کوي زه اوس ان شاء الله الله په فضل سره هغه اخیری ستې ته مې رسول ان شاء الله وخت زده کنه چې مخه ولې چې اوس زموږ حکومت تاسو ته پته شي حکومت زموږ نشته او دا لري چې زه خپل تعلق سره خپل کوم ډاکومېنټ کوم سره دي نو زه باغې په خپل منډه کوم چې زه د خپل عوام خپل بټګرام د لای او د دې لاکور دا دری نو مسله چې ور دې کې ما بل دغوم کړ دې لکه تاکوټ ګرډ چې 132 شو د لای پاور اوس نه بيزي را د خپل بيزي دا لوډ شټینګ بوم نه دا به بالکل نور د غیر نه چې نېشنل ګرډ نه دغه راځي دا د خپل د پاور اوس نه بيزي راځي دې کې با لوډ شټینګ مطلب نه خپل وولټیج بخښي د سره بیا ما دا کړ دې بٹاگرام ٹو بٹاگرام ٹو لگا علاقہ دیشان اور بٹاگرام ٹو تقریباً ویسے بٹاگرام ٹو مرا کر دے میدان پورے دے پورے دم گا دیا گی گرٹ سرا دا تاکوٹ گرٹ سرا وجہ دار ہے دیا گھر تو ہوئی فیڈر میں بل جات کرو وولٹیج یونیکن شملائی بٹا موڑائی ناگے بل فیڈر میں اور کرو ناگے میں نے بل لوڈ کم سی ناگے وولٹیج آٹومیٹک کسی سوچ کر دیجیے خلاؤ سپوری پورا خوراک بالکل زمګه چې کوم سیاسي علماء دی هغه ته پرې خېر حلوا دې څنګه اخري صحیح شو دي حدي سر راځو دي مینه سه بيلي سره ریلیټډ سوال لې درینیم کالا و شو موږ دا کتلی چې کوم ترانسفورمر به سوځېدلې هغه هم ریپیرینګ خلکو ته دې پر لمسلې نه دی راغلي راغلي اک دو خبر راغلي ورال زدا یو خبره کوم دا راته و ورال نیو ترانسفورمر زړې ریپیرینګ درینیم کالو کې وسو کړی دا خو تاسو ته خفه ده ما خو ګوره الله شکر دی ځکه مخکې اقتدار کې نوم ما بیا د خپل کوم خدمت کړ دی ترانسفارمر کې چا سوي دي ما رسول دي دا مې ورته نه ویلي چې زه ایم این اے نیم یا لین مین نیم یا څه شي دي خو هغه ما نه ویلي او ما خپل ان شاء الله وسه کړ دی ترانسفارمر مې حالانکه هغه وخت ایم این اے بل به ایم پی اے به بلو ما بیا کړی بیا په دې درې نیمو کالو کې د الله شکر دی ما تقریبا 30-35 کروڑ روپو یوازې دا بجلی سکیمونه ما کړی دي په دې ځل او هغه روان دي تاسو به ګورئ زه په دې کارونه شروع دي داسې چې کوم دي ریپیرینګ دغه دي اندازه تاسو ویم چې میکزیمم تقریبا 700-800-900 پورې به ما دا ټرانسفارمر و خپل ڈسٹرکٹ کے دا خلقہ ریپیر کڑی ہے نوی دا ما و خلق دا ہوتا ہے دارتا ہوئی درینیم کالا پیر شو ترقیاتی فنڈ
سو براوري تاسو دا خو تقریبا زمو خو درینیم کال شي دي مو خو تقریبا ز خپل اندازې سره مشه یو عرب ته بنځ دي نه زی فوند به مونته ملاو شي ام ان اس کې نه کې سر کارونه شي وي دي سروان دي سب مو ځنه ګورنمنت راغله زمو دي ام ان اس فوند باندې عملی ول شروع کړ دي نو سر پرزول بکو دا خو عوام شه دي دغه نو موږ هغه سکیمونه باقاعده ټنډرې پیښې وې دي ځینې په ټنډر باندې لګېدلو لکه زه اوس تاسو مثال راکوم دا ځینې دغه حرکت ښه نه لکه اوس هغه ورځ یو ټنډر شوی دی زما د 20 کروڑ روپو دا یې کې میجر روډونه دي زموږ لکه دغسې په بټاګرام کې ما سره تاج محمد ایم پی ایر او په علی کې زبیر دی د الله شکر دی زموږ ټیم داسې دی چې موږ ډیولپمنټ کارونه دا په ریکارډ باندې دي ان شاء الله دغه ټیم په خالی لاس باندې ان شاء الله بیا دومره کارونه کړي چې دومره هغه ایم این اے ایم پی ایم نشو کولی او ان شاء الله په دې دور کې چې کوم موږ کړي دي ما زما سره دواړه ایم پی اے ګان چې دي نو ان شاء الله دوی خپل خپل حلقو کې هغه روډونه جوړ کړي دي چې هغه نن مخکې دغه خلک هم پاتې شي دي 15 کاله ایم پی اے پاتې شي ایم این اے هم پاتې شي دي نو دوی له زه قسم ورکوم چې اوس یو روډ مثال تاسو راکو تاکوڑ وای کنای بنا دا زمون دی ټوله علی تحصیل یو زور روډ دی مین روډ زور مین روډ دی ټوله سپلای پاګیرا نو زاغه ایم پی ایس اغه ایم ان ای نه دا د حکومت چې تاسو دا قسم وکړي چې په دې روډ باندې تاسو یو ګټه یې خي په دې 15 کالو کې د خپل اقتدار کې نو بالکل زبر سیاست نه بس نو دا خدمت دی ته وي دغه سي علي کې نوې روډ شروع دا غوس اخيري مراله کړي یو فرنګ مفاتي ناغه بس لنکې دو ولې هغه ان شاء الله غا سٹارټ به شي دغه سي اوس تاسو ګوره بلیک ټاپ په پاګه شروع ده نو اوس ما نن اوري دي چې نن یو ډیلیګیشن هم راغلو دا مونږه اسد محمود صاحب نو سټه ریلوی لا فکر دي نو خدای دې کی دا شي او کی او یقین مې نه راځي ځکه چې موږ میجر دغه چې کوم دغه بټاګرام کې روډونه دي ان شاء الله زما د تاج محمد په محنت سره هغه تاسو ګوره رومای روډ ته ګوره ما تاسو هغه د 20 کروڑ روپو دا کو چې زه بعضې دغه داسې حرکت هم مخ نه لکه هغه 20 کروڑ چې ما یې کړي دي مینیز فنډ نه آیا کې تقریبا 9 کروڑ چې کوم دي کونډ بن روډ تاسو ته معلومي چې هغه د الای روډ دی نو هغې لپاره دغه ټنډر په 16 تاریخو د تیر شوي میاشت کې دغسې 2.5 کروڑ شملای روډ بټاګرام ټو شملای روډ دغسې 2.5 کروڑ زما په دای کې د تاکوټ وای کنای روډ هغې لپاره راغ دغسې یو بل روډ ما دا کړو د پیمال ټو درګام کنای دا دې سره ما ډینکو 2 کروڑ روپۍ د هغې او 4 کروڑ زما تقریبا د راشن گنگوال او د وادي چوڑ د پر دغه ناغه من دو اٹیک کړ دے او زما کوشش دی چې ان شاء الله که عدالت یا قضایی ته خدا د کوم دغه د اجتماعي روډونه دي ادا ر کوم دغه د دیمه چې دور ډاکه لګول نو عدالت پورې به دی پرې دم ان شاء الله او دې نه علاوه چې کوم دي اجتماعي کارونه په صوبایي کې چې کوم دي زموږ صوبایي گورنمنت موجود دی د الله شکر دی ان شاء الله بټاګرام کې تاج محمد او په علی کې زبیر چې کوم دی ان شاء الله دومره ریکارډ کارونه شي ان شاء الله دومره دا مخکنی تیر شوي زموږ چې کوم څومره مخالفین دي نو کاغو زما خیال دی چې 6 کاله بیا پاتې خو دومره کار بیا نه شو کولو در ته وایم نه صاحب چونکې ډسټرکټ بټاګرام نه تاسو خان صاحب لا طریق انصاف لا یو ایم این اے دوه ایم پی ایس او ریسنتلی دا اوس یو د تحصیل چیرمن هم ورکړ هغه چې تاسو له سره کړی دي تاسو خو لړی سره ورکړ هغه چې تاسو بلرام له سره کړی دي تاسو دغې نه مطمئن یې دیکھے احسان صاحب دیکھے مسئلہ دا دا مطمئن سر اس زمین کا پارٹی رہا او خان دا سے دے چھے آگا یو مخلص انسان دے ننگو رہے آگا حکومت والے تل لے آگا دے ملک لپارا مخلص ہو منګ اوس هغه ته وګور دي ځونه وګور چې منله پټاګرام له خان سره راغله او خو اوس ایم ان ای ایم پی ای خپل یو کردار دی هغه څومره فنډ اخلي
پاگے تب گرو دے نیشنل لیول منے اوور آل پاکستان لیول منے لکہ اس خان لا ور آگا دا اس کم امپورٹنٹ گورنمنٹ راغل گیا دو خان لڑے کر چا پس آزش مند لڑے کر امریکی پس آزش مند لڑے لکہ خان گناہ دا اسے آگا روس تا لار آگا تیل جے او نن تیل تا گورا پا دو میں سے کسو سجا تا ورا چیزا یعنی تاس معاہدے کرنے کرنے جی چا سر معاہدے مو معاہدے دا اس رخ نہیں کری نا ایم ایف دو معاہدے کئی کرنے دو والے دو مرد آگے یو دم پیٹ اخلا عوام دا اخی دا تباکی دا غریب خلق دی دا بے چرتے جی منگا معاہدے کرنے نو منگا والے بیا آگا اخفل ٹائم او آخو زمان جی مواری کرنے منگا اخفل ٹینا اور پورا کرنے منگا سار قوم تا جواب دیو دا خود دو شاٹے کو کنو دو خو نن مولانا سے برات دا غب درنے باچو والے جی مہنگائی لانگ ماس دا مہنگائی دا آگا اس کم دے کہا نر آجی فرنٹا اس دا مہنگائی خلاف آگا آواز نہیں چاہتا ہے دا خورا دا خور ٹول اخپل آگا مفاد لپر دا مولانا سے زمان گا علم دے دا غب دے ناگر دا تاسو سو دا غب لانگ ماس چوکا تلے اسلام آباد کے باگو درنے آچو لے جی مہنگائی خلاف اور نن دو میاشت غریب تباکی کے دغه شو لوګ نمری اور نور مزید زتا سم چې 300 ته برسی دې میاشت نیم کې به 300 ته تیل برسی نو مولانا سیمن راځي اوس میدان ته د منګای خلاف د خو کوم اخر د کوم به کم د زتا سره خان خبره کوم چې خان د ملک لپاره مخلص دی هغه دغه نه هغه غلا نه کړی هغه ډاکی نه لګولی اگر ددو احتساب کر دے اور احتساب کے دادا کر دے جتا سے جس میں پیسہ لوٹ کر ڈاگا راڑا ہے واپس راڑا ہے وہ نند خان من دے یو پیسہ دے دو ثابت کی دے درینی مکار ہے ز دے خان دے قیادت دا غا زکا کوم دے اگر مخلص دے اور دا کوم ہم غواڑی نند تاسو گو رہے سی دا کوم اگر پی یو آواز منیا گو دا کوم انشاءاللہ ہو چاہتی کی زکا چی کوم تاخکارا شوا جو ما کدو ملک لوٹ کر او اوس پدې دوه میاشتې کې دوه 1000 شمل او شرا کم جاتا وره ای منې سی به خبرې نه سوال طرف ته راځو چې څنګه تاسو ته هم پته ده زموږ سچ ګورو ملک چې کوم موجوده حالات دي ښه طرف ته نه دي روان اشاري داسې ملويږي چې حالات داسې نو راتلونکي انتخابات چې دی غبرې ضروري ښکاریږي داسې او کنه ټیم پورا کوي نو لس دولس میاشتې به میکسیمم کال به پاتې ستاسو تیاری څه ده او تاسو چې څه کړي دي د پډګرام د ولس مخې توته څه په انداز کې توته تیار یې ځان څنګه ګڼئ پوره ګڼئ تاسو د دوی خدمت کړ دی یا نه دی شری تاسو نو ما خو تاسو ته دا پوره ډیټیل سره مخې دغه وکړو چې اوس دې وخت کې زه مینې د قوم په تعاون سره دویم پیګان دی زبیر او تاج محمد ناگا خدمات خود تاست ما بیان کرو چی مگا پتے دریدی مو کالو کی داغی نمک کی خالی لاس منی انشاءاللہ اگر چی سمر من کارو نکر دی ارے کوم پا ما خیلی و دی وقت کی دی خان دی آگا یعنی اوز گورا دا منگا آدم اعتماد ہو شو یا دا غو شو گورا نن دی اللہ شکر زی مینے مخفل دی بٹگرام دی طرف ہے یو مینے مدعو نمائندے نن د قوم سترګې اوچتی دي د بډګرام سترګې اوچتی دي ډسټرک بډګرام نن ورځ زموږ ممبران پکې شل تنه هغه تل دي او هغه تښتېدل دي نو هغه دې لاسه زموږ ګورمنټ ته نقصان ورسېد نو نن خدای الله شکر دی دا خو دې وجنې چې خان سره د ما کوم وفاداري کړ ده نو انشاءالله موږ به سره وفاداري کوو انشاءالله خان نیت صفا دی په دې لیول باندې د قوم هم یو جذبه ده دغه ځکه چې اوس ننګۍ ته ګوره قوم تباه کېږي نن کوم ځای کې بډګرام زما حلقه ده بډګرام ډسټرک هلته کوم یو دا غواړي چې منګۍ دي دومره دغې ته رسي دا جنت دوزخ خبره اوس نشته هغه نه وتې آ جنت دوزخ والا اوس نن روډون ته خو نه راځي چې دا منګۍ خلاف دغه وکړي ان هلته هغه کوم چوک دی زمونږ بډګرام کې هغې ته هم نه راځي چې اوس هغې خلاف چې هغه راشي هغه دغه کې بټګ اسلام آباد ته هم نه راځي اوس هغه اسلام آباد هم تر لار خطا شي ده اوس نو اوس دا هر څه چې کوم دي کنه دې لپاره قربانیان ور کول لاځي کم چې د امپورټډ ګورنمنټ څخه کم کردار ادا کړ د دې به ان شاء الله انجام خراب وي او ان شاء الله امید دې مونږ زورم دا لګو ځکه درې بل حال نشته ما سیوا د الیکشن نه چې څومره زر الیکشن وشي دا ملک وبچي
امینه صاحب چون سوال نئی اهم دی هغه الیکشن سره ریلیټډ دی نوی حلقه بندیانی الیکشن کمیشن اف پاکستان یو نوی دغه چې دی جاری کړ دا زموږ د شانې چې دی هغه تقسیم کړ دی او د زیاتو خلکو خیال هم داسې خیال دی شکوک شوبات دی چې په دې کې چې کوم تاسو خلک یې قوانین شله یا چې د هغه ځای کوم سټیک هولډرز دي هغې پکې ګوتې وولي د هغې په ایما سازش باندې کې داسې یو قسم له کار شوی دی چې بډرام او الی چې کوم دا دغه دی دی تقسیم کړ دي دیشانې چې دي دا په مرض تقسیم کړ دي نو په دې عقله باندې کې دې خبرې ته تاسو په کوم نظر ګورئ او دیشان چې کوم قوم راپاسي چونکې دیشان همیشه دپاره یو پاتې دي یو قوم یو ځای تللي هر ځای ته دغه خواهش داره چې مونږ یو ځای پاتې شو نو په داسې پوره صورتحال کې ستاسو تجزیه په دې څه ده او تاسو کوم اړخ ته ځئ څه کول غواړئ دا خو تا ډېر ښه سوال وکړ دا یقینا دا مخکې په 2002 کې هم دغسې چل شو یونین کونسل تا کوډ یونین کونسل پیمان لګېدلو هغه وخت کې بیا زما مشر ورور د خدای وبخښي هغه ژوندی وو نو موږ هغې کې بیا آی کورټ کې بیا پرې کیس کړو دغه کړو هغه بیا واپس شو ځکه چې هغه د قوم یو ډیمانډ وو چې موږ په ټګرام سره پاتې کړو مالو اوس د خو قومي اسمبلی ممبر مالو خو یو شان دي ټول پوره ډسټرکټ ده او دا رسې زه به قوم ته ګورم قوم کم تر ته خواهش نو زما ذمہواري دغه زما هم ذمہواري ده چې څوک الیکشن کنټرسټ کوي هغه هم ذمہواري ده اوس بیا په 2018 کې هم دغه چل شوی ده تاسو ته به پته وي چې تا کوډ یو سي او پیما جوسی بیا لګېدلو بیا موږ کوشش کړ ما منډې ولي وکیلان مې نه چللي دغه مې کړ دي داسې تام خان زموږ له ډلې مشر دی د هغه په قیادت کې موږ ټولو خپل خپله طرفه وکیلانو سه هغه هم نه څلو ما هم نه څلو نو موږ هغه د کوم هغه خواهش بیا دغه ټیک د پکې دوه درې پټوار سرکل پاتې شوي دي دا مجبوري دا وه چې هغو د صوبایي الکې هغه پاپولیشن ظاهره خبره چې برابر وړله دا ځل بیا هغه دغه وشو دا ځل پیشوړو پکې راغی بیا پکې اوتل تاکوټ یو سي سره هغه پکې راغلو یعنی دوی یونین کونسل بیا راویستل دې ځل پکې پیشوړو پکې هغه تا پیمان بجای را نو اوس هغه راځي کوم دغه ما سره کوم هم رابطه کې وو نو ما ورته ما ته خو دواړه یو شان دي دغه دي که ستاسو خواهش وي بالکل زب د علی د طرف نه د زبیر صوبایي دغه د ممبر دی د هغه د طرفه بالکل انشاءالله ستاسو د خواهش مطابق به اپیل کوو چې دا د یو قوم په خواهش باندې دا واپس بټګرام سره ولګي علی د طرف نه دا ذمہواري ده مار او انشاءالله دې له بده وکیل په خپله ناسم ډاکومنټس دا اوس تاسو ما سره موجود دی ما ډاکومنټس هر څه ورته تیار کړل قوم لپاره هم هغه تیاری او علی دی طرف چې قوم لپاره سپورټ ورکوم هغې لپاره ما سیټونه برابر کړي دي ان شاء الله زه بھرپور د هغې خواهش مطابق به ان شاء الله د قوم د شان او د هغه په خواهش باندې به ان شاء الله دا محنت کوم ډېره مهرباني او مینه قسم نواز خان صاحب چې خپل خیالات اظهار کو در چې کوم خبرې وي تاسو هم وار ویلې او د دیشان چې کوم دا ایشوز راغله په دې معنی کې غری موقف چې هغه مخه تر هغه چې کوم دیشان څنګه مرزي دغه شان په دری دیشان کوم مرزي مطابق دوی چې زبا ګامونه پورته کوم ان شاء الله ولزیز نیکست ټایم بیا ضرور سره یو بل